Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome home biology class first year biology na chapter number 10 pounds and function plants. बाकी वो topic थे जी adaptation of plants to low and high temperature. याद साथे. कथा सु ख्यालु कहे कम जनावर ची दी या ची इंसानान दी निची कला दनवर शिद्दत डेर ज्यादा सेवाई. मतलब कल गर्मी सेवाई नमुंगा सी चल को मुंगा नरे जामी होंदो. خو چې کله بارانونه یا واوري نو موږ جیکټې بنینونه پیړي جامې چې دی هغه موږ اغوندو دا ولې چې زمونږ په جسم باندې د دغه ټمپریچر اثر لو ټمپریچر مطلب یخني ده های ټمپریچر مطلب دا دی چې ګرمي ده نو زمونږ په جسم باندې اثري تاسو زناور ته وګورئ چې کله ډېر زیات یخي نو خلکو به هغه بوجي چې دی د ګوړې بوجي چې دی هغه شولي هغه به چې دی داسې اچولي چې دا د یخ نه چې دی بچ شي دغه شان پروړه چې دا د چرګان ته دا پروړه چې دي خوراکلي د چرګان پکې ناسي نو دغه شان د دې ټمپریچر یعنی د یخني او د ګرمي اثر چې دی د بوټو په جسم باندې هم دی خو چې کله دا اثر په بوټو باندې کیږي نو دا بوټي چې دی داسې کم کار کوي چې ځان د دغه سیزنه بچ کړي نو دا ټاپک مقصد زموږ دا دی چې اډاپټیشن اف پلانټس ټو لو اینڈ های ټمپریچر اډاپټیشن موږ دې ته وایو چې یو ارګانیزم دی هغه د یو انوایرنمنت سره ځان عادت کوي د د په دې جسم کې داسې میکانیزمز دي داسې انزایمي یا داسې پروسس کیږي چې د هغې د وجې د خپل ځان د دغه ماحول سره که هغه د لپاره سیوټیبل دی او که سیوټیبل نه دی خو دې د دغه ماحول سره ځان عادت کړي نو دغې ته موږ وایو اډاپټیشن ټیک شو اوس وکړئ ټمپریچر چې دی هغه زموږ سره میکسیمم کېدی شي ډېر زیات مینیمم لو لیول باندې کېدی شي اپټیمم درمیانه ظاهر خبره چې هر څه زموږ سره په پیک پوینټ باندې بالکل په لو پوینټ باندې او درمیانه چې دی هغه زموږ سره کېدی شي خو چې کله موږ د بوټو خبره کوو چې ټمپریچر زیات دی کم دی درمیانه دی نو د دې اثر به پریوزي په میټابالیزم باندې میټابالیزم هغه کیمیکل ریاکشنز دي چې هغه په دې بوټو کې کیږي او د هغه کیمیکل ریاکشن په بدل کې د بوټي ته چې د انرژي ملاويږي هغه انرژي د بوټي چې دی هغه استعمالوي او د خپل گروث لپاره د ډیولپمنٹ لپاره د نور کارونو لپاره کوم چې د بوټي په جسم کې کیږي هغه لپاره د انرژي استعمالي او چې ټمپریچر زیات دی کم دی یا درمیانه دی نو ډایرکټ اثر په چا باندې کوي په میټابالیزم باندې میټابالیزم بیکمز لو اینڈ های ټمپریچر کله ټمپریچر ډیر زیات کم شي یا ډیر زیات چې دی او چت شي مطلب ډیر زیات شي نو د دې دوه صورتونو کې په میټابالیزم باندې اثر پریوزي میټابالیزم الو کیږي چې دا غي خپل سپیسیفیک ټمپریچر دی هغه کیمیکل ریاکشن په سپیسیفیک ټمپریچر باندې چې دی هغه کیږي لکه فرض کړو مثال والم د فوټوسینتھیسس لپاره چې خپل ټمپریچر دی ځکه چې دا غي د وجې نه اکسیجن انرژي ګلوکوز دا څه چې دی هغه پیدا کیږي د خوراک چې دی بوټي په خپل چې دی هغه استعمال ها اوس فرض د های ټمپریچر دی نو بوټي د بچی کی کاز انجری ان پلانټس دا بوټي چې هغه انجرډ کړي دي انجر مطلب دا نه دی چې ویني وتی چې رامات شي انجر مطلب دا دی چې دا بوټي خپل کار ته چې نه پری په های ټمپریچر کې په دې بوټي کې داسې سيزونه داسې پروتینز انزایم چې هغه د دې سره ډي نیچر کیږي ډي نیچر مطلب دا دی الله پاک چې دا څنګه پیدا کړی د خپل خاص کار لپاره نو د های ټمپریچر سره د هغه سيزونه هغه سټرکچر چې هغه مکمل تباہ شي هغه به خپل کار چې هغه نشي کولای نه ځکه مونږ وایو د بوټي چې دا سګي دا انجرډ کیږي او لو ټمپریچر کې په دې بوټي په بازي حصو کې زموږ سره آیس کرسټل جوړیږي آیس کرسټل داسې سيزونه لکه تاسو وګورئ ته به وایئ چې په دې بوټي کې کوم واوره چې دا هغه وړې وړې دانی چې دي یا د وبو وړې وړې قطرې چې دي هغه پریش شوي دي او هغه نه چې واوره جوړ شوی دا نو په دې کې داسې قسم سټرکچر چې هغه جوړ شي چې هغه جوړ شي نو هر سره چې د منجمد شي چې هر سره منجمد شو د بوټي مثال بیا شو د بوټي مثال چې بیا د بوت شو مطلب دا یو غوړ چې تاسو مکه لراوچي او چې خس خس شي نو دغه شان د دې بوټي د وی سي مثال چې بیا دغه شان شي both effects are harmful کبرس کا ټمپریچر زما سره های دی یا ټمپریچر زما سره کم دی نو دا زیاتواله او کمواله دواړه چې دا زموږ سره دا harmful دي دا نقصان دی in such situation plants need په دې سچويشن کې پلانټس لپاره کار دي چې خپل ځان سکی اډاپټ کړي د دې ماحول سره ټمپریچر های دی او کلو دی ځان سکی ځان اډاپټ کړي دا چې منه کې چې بوټي به بالکل مړ شي خو په دې لپاره څه پکار دي د لپاره داسې مورفولوژیکل سټرکچرز پکار دي د دې په جسم کې داسې سټرکچر پکار دي چې هغه د دې
په های ټمپریچر او لو ټمپریچر باندې یا به اناتمیکل سټرکچر پکار دی په دې بوټ کې دنه داسې سټرکچر پکار دی مورفولوژیکل سټرکچر پکار دی چې د په های ټمپریچر کې په لو ټمپریچر کې د دې ماحول سره سکی عادت کی ټیک شو ها کفرس موږ د لو ټمپریچر خبرو کوو نو د لو ټمپریچر د وجنا په بوټي باندې ان افیکټ سي دی هغه ورزيږي ان افیکټس موږ د انسان چې کله نه جوړ شي د بیا څنګه د دستګي چې د مړاوي کم رنګي چې دی هغه زیړ شوی دی چې وچ کلک شي نو دغه شان اثرات په دې بوټي باندې چې دی هغه پریوزي لکه انسان خپل اثرات دي د بوټي چې خپل اثرات دي مطلب دا بوټي په دې کې موږ وساته په خو چې دا پلانټ شي دا نه جوړ شي مطلب دا د دې چې کوم کیمیکل ریاکشن دی میټابولیزم دی نه هغه وګرځي چې کله وګرځي نو انرژي نشته چې انرژي نشته دا سوچو کې بیا بچي دا بوټي سره څه کوي پروسس ویل ډیولپ پاور پروټیکشن چې کله ټمپریچر لو دی مطلب واوري دی یخني دا باران دی نو د دې بوټي چې کوم سټیم دی د دې نه چاپیره چې دی یو پیړ پټي هغه دی چې دی ویل ډیولپ بارک چې دی هغه ته ویل کېږي نه هغه د دې بوټي سره کوي د دې بوټي پروټیکشن کوي لکه څنګه چې جیکټ باندې باندې نو باندې پر پروټیکشن کوي په یخني نو دا شان د دوی سره بارک دی برینګ چینجز ان سولوټس بل په سولوټس کې داسې چینجز راولي لکه دلته کې مو وی کنه چې آیس کرسټل فارمیشن کیږي په لو ټمپریچر کې نو چې زموږ سره کوم سولوټس دي هغه د اوبو سره جذب شوي دي او د بوټي ته چې د ضرورت ده نو دا بوټي په لو ټمپریچر کې دا چې وږي چې په دغه سولوټس کې چینج راولي چې کله کې چینج راولي نو د دې بیا آیس کرسټل چې دی هغه دې جوړي او چې کله د آیس کرسټل نه جوړيږي نو د دې مطلب دا دی د بوټي کې داسې سټرکچر میکانیزم شوی دی د سټرکچر دی پکې چې هغه د لو ټمپریچر سره چې چل کړل د بوټي چې دی د اډاپټ leaves and stem are hard was چې کوم leaves دي او چې کوم stem دی نو داسې دا hard and can withstand with low temperature او دا د low temperature سره څخه مقابله کوي لکه leaves چې په نارمل حالت کې کوم کار کوي دا کار چې دا هم په دې low temperature کې کوي د stem چې کوم کار دی کوم کردار دی په نارمل حالت کې نو دا په low temperature کې دی هم کوي نو د دې خبره مطلب دا شو چې leaves او دویم نمبر stems دوی مقابله وکړه د low temperature سره او دا بوټي چې دی بچ بیا په های ټمپریچر کې څه کیږي په های ټمپریچر کې چې کوم لیوینګ میټر دی کوم چې موږ پروټوپلازم وایو کوم چې زموږ سره انزایمز دي کوم چې زموږ سره پروتینز دي نو کې دې شي چې دا ډي نیچر شي چې انزایم پروتین ډي نیچر شو کیمیکل ریاکشن بیان کیږي ځکه انزایم چې دی انزایم عام طور موږ دا وایو چې دا از ا کیټالیست کار کوي په کیمیکل ریاکشن کې چې هغه هیلپ ورکوي چې انزایم ته د لرګو نو کیمیکل ریاکشن باندې کیږي بیا چې انرژي به کوم څه نازي کې دې شي دا ډي نیچر شي نو سو پلانټس یو سټرکچر اینڈ میکانیزم دوی په جسم کې سټرکچر دي سټرکچر موږ دې ته وایو چې هر لیوینګ ارګانیزم ته تاسو ګورئ دا د جسم کومه حصہ چې تاسو ښکاري هغه سټرکچر دی انسان په جسم کې سترګه دا سټرکچر دی وګ دا سټرکچر دی دا چې په دې بوډي کې پاڼې ته تاسو ګورئ دا سټرکچر دی سټیم دی دا سټرکچر دی که زیره دا سټرکچر دی اوس ګرمي د پرسکار ډیر زیات های ټمپریچر دی دوی سټرکچر او میکانیزم استعمالي چې دوی اول بسر شي چې دوی مور واټر چې هغه ابزورب کوي او بس اول جذب کوي او بس هغه جذب کوي چې کله زموږ سره نور په شدت کې ګرمي ډیر زیاتې نو باران چې دی په تاسو ته چې نور د باران د دوی نشي او بچ دی هغه ایواپوریشن کوي نو دوی دا چې وکړي چې او بچ دی جذب کوي نو دا د دوی سره د یو میکانیزم دی سټرکچر کوم نه چې زموږ سره د روټس دي هغه باندې دوی او بچ دی جذب کوي extensive branching roots د دوی هغه بوډي چې هغه های ټمپریچر کې پاتې کېږي نو دا دوی برانچینګ روټ چې هغه سی وایي مطلب د دوی چې کوم زیری هغه د لری د رزي پورې خوري شي او د دوی د یو قطره وبم ملاويږي نه هغه سره جذب کوي ټیک شو او ریډیوس ایواپوریشن د بوډي چې کوم هایر پټاپ باندې کم پارټس دي مطلب دا د بوډي لپاره نه سر چې هغه بوډي خور وي نو وې دا چې ایواپوریشن باندې چې د کم شي ځکه چې د نور رڼا لګي او باقي باندې دا غي ایواپوریشن کیږي ट्रांसपिरेशन په دوران کې کوم ایکسترا واټر چې په سټومیټا باندې راوتی نو وی دا چې لوګي چې اپریشن چې دی هغه ریډیوس کړي او بل دا غین علاوه چې زموږ سره د کمپیوټر دی کوم نیوز دی د دې نه چاپیره چې ټیک کیوټی کوي مطلب دا یو دیوال جوړ شوی هغه بل څه نه پری دا شان د کیوټیکل مثال دا غره and protect the plant from hot sun rays او چې کله کیوټیکل څه کې دا دی چې دا په دې بوټي د بازي سټرکچر نه چاپیره یو سخت پټي یو لیری چې د نور کوم خطرناک شواګانی په های ټمپریچر کې راځي
دا غي د وجې نه بیا ایواپوریشن کیږي، نو دوی دا چل کوي چې دا سن ریز چې دی دا منع کړي. نو دا په شدت باندې چې کوم ریز را رواني نو هغه ایواپوریشن لپاره چې دی خطرناک دي، نو دوی دغه منع کړي، بیا ایواپوریشن نه کیږي. نو کوم اوبه چې دي نو هغه د دوی سره په سټور حالت کې چې دی پاتې شي. نو په دې طریقه باندې دوی چې چل کو د هاي ټمپریچر کم ایریاز چې دي نو د هغې سره ځان اډاپټ کو، د هغې سره چې دی ځان عادت کو. نو دا و adaptation of plants to low and high temperature. بیا به موږ په هاي ټمپریچر کې داسې چل کوي، په لو ټمپریچر کې چې داسې کوي، کوم میکانیزم استعمالي، کوم سټرکچر استعمالي چې دغه سیزون چې دی ځان منع کړي. که په دې ډول پوه شوي نو نو ضرور شیر کړئ. بیا به کوم څه ماته کمنټ کې وایي، ان شاء الله مې له وشو بل لیکچر سره. تھینک یو ډیر.